السلام علیکم زم شیرین زاده او تاسو ما سره اوسئ نن زمنګ سره چکم ملما ده هغه حیدر خان ده او حیدر خان ده کمز ده او ده سکی ته سره به خبرې کو خوده ته زویم چې شاعر ده نو شاعر با او دریا اسواد کیناره ده نو هغه کې به خبرې کو حیدر خان موږ ته هر کله وایو مننه مهرباني ډیره مننه ملګری او پروګرام هم کو چې ډیره مننه تاسو له زوم را مین راکړه بیا پروګرام کوم خو تاسو د خپل خاور یو کو سغلتی کی خفغان منل ډیره مننه مهرباني اس غلطی کیږي او ملمی منګه چې کم دی یوسف زی او مردان والا زما خیال لته مون مند کی یوسف زی زه خو باجوړې یم ته باجوړې باجوړې هم زمنګ روړ دی او مون مند هم زمنګ روړ دی لرا برا ټول یو یو خدای یو خبر راته وکم ما شاعر راته و نه ورځ په حواله سره مننه مهرباني موسم ډیر ملګری مسورې تل غواړي او سین غاړه ډیر خون بو کی سشیرو غزل نه مخ کوم چې ډیر وسره مل شو دا خبره سینه ده ډیر وسره مل شو دا خبره سینه ده هڅه چغې نه وینه کاپاره سینه ده ډیر وسره مل شو دا خبره سینه ده هڅه چغې نه وینه کاپاره سینه ده د دې خپل بچي مړ لګینې مخ کې دا سینه و د دې خپل بچي مړ لګینې مخ کې دا سینه و میدان ته چیرو ته جنگ ببر سینه ده اول به سندر وی په دې لار چې بتلله اول به سندر وی په دې لار چې بتلله سچل دی وار خطا ده او تر سینه ده غزل ورته وي امانه بس شیرون یری کې د سفروم کړه غزل دې سده چې دا اړتیا دي چې پیریانوم سړی وجني دا اړتیا دي چې پیریانوم سړی وجني چې بي خوند شي یارانوم سړی وجني چې مېن شو وجودا شي نور اړتیا چې مېن شو وجودا شي نور اړتیا چې لګ ډیر شي نو هجرانوم سړی وجني بي د یار چې وریږي د وریزو موسم سره باران غونټې دي بي د یار چې وریږي د وریزو یو یو ساس کې د بارانوم سړی وجني بیا یار چې وریږي د وریځو یو احساس کې د بارانوم سړی وجني دا چا وی چې مرګونه پنيټه دي دا دا چا وی چې مرګونه پنيټه دي د نازبینې خلې قربانوم سړی وجني دا مانا د مهرباني مهرباني دا دا چا وی چې مرګونه پنيټه دي د نازبینې خلې قربانوم سړی وجني او یو بل غزل و چې دا سوچې ستا چې د سرو شوندو نه خيږي ستا چې د سرو شوندو نه خيږي قسم په خوده چې رانه ساهيږي نن ګودر کې جامع بیا وینځلې ګودر غونټ دی کنه نن ګودر کې جامع بیا وینځلې نن د بام سر ته بیا خيږي کرکندو لزو خدا د خار میلما کرکندو لزو خدا د خار میلما څنګه د غرون سر ته دا خيږي نورم د شیرونو په دې الکان دی ټول دي ته وسو شیرونو ډاله زما ترځي پیاس ته دتم پکې ډاله چې پیاس خان ته ته په خیر را لې وایو نو دې ملګر ته دا الکان دی د پاره سو شیرونو چې د ذل په خواګانو د مسکړې د دې زلب خواګانو د مسکړې یلی ونې پاداګانو د مسکړې دا د دې زلب خواګانو د مسکړې یلی ونې پاداګانو د مسکړې دا چې خرش پر رنگین خوبونه ویني دا چې خرش پر رنگین خوبونه ویني په موسکا او خنداګانو د مسکړې دا مننه مهرباني دا چې خرش پر رنگین خوبونه ویني په موسکا او خنداګانو د بس دا چې خرش پر رنگین خوبونه ویني په موسکا او خنداګانو د مسکړې دا د کلی د تیارونه چې ویریږي دا د کلی د تیارونه چې ویریږي دا د خار پر رڼاګانو د مسکړې خزان کې په پسرو سترګو جوړیږي د سپرلی په خولاګانو د مسکړې او نورم حیدر خان یو ته پوسنه کوم بیا به ته خیر رات بم کې اسې دا شاعر څنګه جوړیږي شاعر دا ډیر تاسو پشان چې اکثر تاسو کې شاعر څنګه جوړ شاعر جوړیږي نه دا موټر سایکل کار نه چې دا بجد کی دا ټیلنټ شاهرخ خان ولې شاهرخ خان دی ټیلنټ پکې ولې بلدا شاهرخ خان اغه نه خنه شو ټیلنټ اپریده ولې اپریده ټیلنټ پکې ټیلنټ پای کار وشنو کیږي او دا ډیر مینوال د شهرت لیونی دا خو د ملګرو پروګرام کو غنی ډیر د شهرت وګینو او ته هم چې زړه مچوي کو ځان کی نه ځان کی نه او د شاعر سوالامات دته ما یو به شاعر سره په حقیقت ډیر خپويږي اکثر بکری کې شاعر سره ډیر لانجی مولا سره اکثر نه لګي ډیر ملګرو سره نه لګي ځکه په حقیقت بوي گاو نورم ډیر خبرې اکثر څوک سو خو یوازې به اوبه یو طرف ته هغ نور به ځکه چې په حقیقت بويږي هغه کې دا حیثیت خو دې کې حجاب حقیقت بويږي نورم دا ډیر خبرې هغه دغه خبر به خوږي په کلی کې هم خاصه مختلف خو به ځکه عام شاعر دی کنه او نورم ډیر خبرې نور ته سوال حیدر خان تصفات تراله او سواد دی وکړو ته سواد متعلق ته سوي کنه د پولیس په حواله سره سواد ترال ماشاءالله صاحب شان خلک ته پکې مننه مهرباني صاحب شان خولي خلک ته پکې خواګه خلک ته پکې زه خو د کلی خلک چون ته خو تاسو څنګه ژوند ډیر خوان و ګوسین غاړه د ملګرو ډیر هغه چې پکې کشته کوړو ما
کوی وړ بیا به کلی کې سو وای خو دا څه کار دی ډیر خوند دی وکوستا سو ډیر مننه چې پروګرام دی ملګری ډیر مننه دې سنوم دی او بل زدا خبره کوم ګرانو کتونکو حیدر خان تعبیر د مستقبل زمونږ یو ډیر ښه شاعر دی ډیر نوجوان دی ډیر ټیلنٹ دی چونکه ما د شاعرانو ډیر انټرویو نه کړی دی ډیر اوږی کې چې کم دکې چې کم کانفیډنٹ دی نو ان شاء الله راتلون کې وخت کې به دیمون په یو ډیر غټ او دغه باندې وینو که خیری او هله لرم او دعا وته کوم چې الله دې وکړي چې د زمونږ نوجوانان کل زمونږ نوجوانان چې څومره دي داغو اصلاح داغو په دې وینا کې دې الله برکت واچي چې هغه وینا دې وکړي چې زمونږ نوجوانان په ښه لار باندې ښه طرف ته راوبلي او زمونږ د ملک او د قوم ترقی او داغې په اصلاح کې استعمال شي نو اجازه غواړم یو غزل په اخره کې وایم ما خو یک ستاسو سره ختم شو ځکه مې مطلب دا دی د اینډینګ لرالم نه یو غزل وایم چې څوک مسکی په سر دبام او ماخام څوک مسکی په سر دبام او ماخام نن به بیا یم بدنام او ماخام خبرې ګډې وډې سامې د خپو لاړه خبرې ګډې وډې سامې د خپو لاړه چې لار کې مخامخ شو ګلندام او ماخام بیا وتر دې سانیولې دې ریبار بیا وتر دې سانیولې دې ریبار خدای بیا دې څه پیغام او ماخام څه سخته مرحله وستا کو یاد شي جانانه سخته مرحله وستا کو یاد شي جانانه چې کابل ته تلی مو دام او ماخام نور ډیر شیرونه خو نور ویم کو اخه غزل چې ما ډیر وخت چې چلک شان په قرار شو چلک شان په قرار شو نو تاته به وزګار شو په کلی کې رالوي شو زلمی شو نو د خار شو په کلی کې رالوي شو زلمی شو نو د خار شو دا د چینار سورې د نو دلته به ایثار شو دا د چینار سورې د نو دلته به ایثار شو چې د پس روان شو بس وس پس ملار شو چې د پس روان شو بس وس پس ملار شو مونږ به دوی خپل غنل د دوی د لاس خوار شو په شا چې درو کتل زز بس بیمار شو مې رواني ډیر مننه حیدر خان تاسو داغه تاسو رات ووري داغه خوګ اشاری وکته نو هله لرم ما چې کم مخ کیو وي چې د بدن نوجوانانو قیادت کوي د نوجوانانو قبا اسلام کوي نو مخ کی بیا بل پروګرام کې بیا ملایو د وسنه د الله پامان